بسم الله الرحمن الرحیم په افغانستان کې د شلکلنې جګړې ختمې دو وروسته اوس وزګاری او بې وزلۍ د ماشومانو په شمول د ګڼو افغانانو ژوند تریخ کړی دی. زرګونه ځوانان د کار د لټون په موخه په قاچاقي او مرګونو لارو بهر ته وځي. له 1 میلیون زیات ماشومان په شاقه او خطرناکو کارونو باندې بوخت دي او د هغو ماشومانو په شمیر کې زیاتوالی راغلی چې بې سرپرسته دي. که هم افغانستان د نړیوالو بشري مرستو لړۍ ورته دوام لري، خو افغانان د دوامداره کاري فرصتونو له نشتون له امله خپل راتلونکي ته سخت اندېښمن دي. اسلامي امارات د نړۍ بندیزونه د روان اقتصادي ناخوالو له امله بولي، خو ټینګار کوي چې لاسته راځنې نه کښېني او په دې برخه کې به کوټلي او جدي اقدامات وکړي. خو پوښتنه دا ده چې بې سرپرست سوالګرو او په شاخه کارونو بوخت ماشومانو ته کوم راتلونکی انتظار باسي، لکه څرنګه چې کلونو راهیسې د جمهوریت له تیرو شلو کلونو کې هم افغان ماشومان په شاخه کارونو باندې بوخت ول. خو اوس هم د اسلامي امارت په راتګ سره په تیرو 2.5 کلونو کې اوس هم ماشومان په بازارونو کې په کلیو او بانډو کې هم په شاخه کارونو باندې بوخت دي. دا چې اسلامي امارت ورته څه برنامه لري او څنګه کولی شي چې افغان سوداګرو په شمول ګڼ پانګوال راسي د دغو بېوزله او بې سرپرسته ماشومانو لاسنیوی وکړي، په دې هر څه به ټول سره بس وکړي. سلامونه، وخت مو په خیر. زه شغا سادات یم، تاسو د شمشاد او خلق خپرونه ګورئ. په همدې موضوع به راسره ډېر بحث وکړي سمیع الله ابراهیمي صاحب، د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویان صاحب دی. درنو لیدونکو، تاسې هم کولی شئ چې په همدې موضوع باندې راسره د خپلو سیمو څخه پوښتنې او ګرویګن لرئ راسره شریکه کړئ. زموږ د سټوډیو شمیره ستاسو په سکرین په څنډه باندې ده. 0 شپږ اتیا شپږ اتیا اوولس شپږ اتیا اوولس باندې اړیکې ونیسئ، خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ. ابراهیم صاحب، ډېر ښه راغلاست شمشاد. او خلکو ته پیل به له دې وکړو چې د کار او نړیوال سازمان وایي په افغانستان کې د کاري فرصتونو له منځه تللي. ستاسو شمیرې څه ښیي؟ په افغانستان کې وزګاري کچه څومره ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درنو همکارانو او همدارنګه درنو هیوادوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا چې کار د بشر د ژوند یوه اړتیا ده او د ژوند تر پایه پورې د کار مسله ورسره مل ده، او د هیوادونو د پرمختګ او ترقۍ لپاره کار هغه څه ده چې دغه مسیر په ښه توګه سره طی کولی شي. متاسفانه د افغانستان د څلور لسیزو زیاتو جګړو ټول هغه اساسات ورته ونړول چې په دې برخه کې د کار برخه هم ډیره زیانمنه شوه. یعنې بیکاري اوج ته ورسېده، ځوانان بیکاره شو، او هغه تولیدي فابریکې او حکومت ځای کې چې د کار زمینې فرصتونه برابر و هغه له منځه ولاړل، او هیوادوال د کار بیکاري له ستونزو سره مخ شوه. چې د افغانستان د اسلامي امارت په راتګ سره دغې ستونزې ته جدي پاملرنه شوې ده، او د دغې پاملرنې په اساس باندې هڅه دا شوې ده چې هیوادوالو ته د کار زمینې برابرې کړي، چې په دې برخه کې تر ډېره پورې بریالي هم دي او هیوادوال هم رضایت حاصل شوی ده. او په دې سره موږ توانېدلی یو چې د بیکارۍ د راټیټولو په کچه کې کوټلي ګامونه واخلو. په خیر اوسئ. ابراهیم صاحب، تاسو یادونه وکړه چې له تیرو څو لسیزو جګړو راهیسې افغانستان د بدبختۍ او د ناخوالو خواته تللی دی، چې په دې منځ کې ځینې پروژې وې چې ماشومانو په شمول لویانو ته هم د کار زمینې پکې برابرې دي. په تیرو څلورو لسیزو کې کومې پروژې وې چې ونړېدلې او افغان ولس چې اوس له بې روزګارتۍ او بیکارۍ سره مخ ده، هغه کومې پروژې دي چې باید تطبیق سي او دغه بیکاري کچه راټیټه شي؟ د جګړو په شروع کېدو سره چې موږ او تاسې هم د دغه جګړو نسل یو، دغه هم په سترګو لیدلی دي او ترې زیانمن شوي هم یو، لومړی خو هغه پراختیایي پروژې وې چې هغه ټولې په ټپه ودرېدلې. په هغې سره موږ او تاسې صنعت او زراعت رشد کاوه او میکانیزه کېده. متاسفانه چې کله دا جګړې رامنځته شوې، دغه برخې مخه یې ډب شوه، او د کومې پروژې چې په لاره اچول شوې تر څو د هغې لارې موږ او تاسې زراعت پرمختیا پیدا کړي او په خپلو پښو ودرېږو، په دې برخه کې هغه برنامې له منځه لاړې. د دې تر څنګ د صنعت برخه وه چې ډېریو ولایتونو کې د مرکز په شمول باندې فابریکو په تولید باندې شروع کړې وه، د خپل داخلي تولید ته مخه شوې وه. نو په دې سره دغه برخې ونړېدې، او تر ننه پورې موږ او تاسې هغه فابریکې وینو چې لا ویجاړې دي. د شل کله پخواني حکومت چې څومره د پیسو امکانات و، څومره وعدې کېدې او څومره د حقوق بشر دعوه کېده،
دا لدی چې دی حقوق بشر لپاره دغه برخه پر پخو درولې وي دوی نورم سره ضعیفه کړي او متاسفانه چې نن هم موږ هغه رانز ګالو چې دوی له سره کول شي په خیر سي درنلودونکو تاسو هم کولای شئ چې د شمشاد او خلخ پرونه کې برخه سره واخلي موضوع د په هیواد کې د بیکاری کچه لوړواله ای دا او کچه راټیټه شوې ده لکه څنګه چې په بازار کې لیدل کیږي په زورګونه ماشومان اوس هم په شقه او خطرناک کارونو باندې بوخت دي د خپل سیمې څخه حوال راکړی سي اوس هلته د کار او ټولنیزو چارو وزارت ماشومان تر څنګ لویانو ته څومره پاملرنه کړې ده زموږ د سټوډیو شمیرې ستاسو په سکرین په څنډه باندې سپر وسوه شپږ اتیا شپږ سوه اوولس سره اړیکه ونیسئ ابراهیم صاحب تاسو یادونه وکړه چې دغه برخو کې ستونزې وي راځو دې ته چې د اسلامي امارت پر اتاک سره ستاسو شمیرې څخه په افغانستان کې د بیکاري کچه لوړه شوې که ګرافیټ شوی دی څو سلنه د څلوېښت سلنه زیاته شوې شپېته سلنه زیاته شوې که نه ټیټه شوې دا چې د افغانستان اسلامي امارت د یو مسؤول حاکم نظام په حیث باندې خپل ټولنې هیوادوالو او مختلفو اقشارو ته خدمات رایه کوي د دغو خدماتو په نتیجه کې موږ ویلی شو چې د بیکاری کچه راټیټه شوې ده څو سلنه البته په دې برخه کې وینو چې ځینې وړې او لوی پروژې په لاره باندې اچول شوي دي هغو تطبیق روان ده او په دې سره هیوادوالو ته کاري فرصتونه برابر شوي دي او د دې تر څنګ د دې هم یادونه اړینه ده چې پخوا په حکومتي ادارو کې چې کومو کسانو کار کوه هغوی ټول پر خپل ځای باندې کار کوي یعنی دا برخه زیانمنه شوې نه ده د افغانستان اسلامي امارت پر اتاک سره بلکې یو ډول رغونه شوې ده هغوی پر خپلو ځایو باندې کار کوي په کومو ادارو کې په کومو ځایو کې چې اړتیا د دې وه چې تشکیل ورته زیات شي البته اړیکه لرو بېرته همدې نه به پیل وکړو بله السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه وعلیکم السلام ورته خیر خیرت دی شکر د فضل دی الله د څوک له کوم ځای څخه مو اړیکه نیولې د کنجد والا د محمد ولسوالۍ د جزم وروره ښه مهرباني زموږ د موضوع هم د تاسو به شریک شوي وي موضوع هم دا د بېکارۍ زما بچیان وروره پوسل یو پرلس کلن دی یو شپاړس کلن دی د بیل کار کوي پوسل نور دا ستاسو حسابونه نه څه مختلف نه وو سو بچار مو په زمن مو په شقه کارونو باندې بو خدي او زده کړی سمره کړی دي ښه تقریبا پښتنه مې دا ده چې دا بچان مو زده کړی کړی دي که زده کړی کړی دي دولتي ادارو ته مراجعه کړی او کنه کتاسې مناسب ځای دی اړیکې لپاره غوره کړئ ښه به وي له اسلامي امارت څخه مو غوښتنه سره لنډه اسلامي امارت نه مو غوښتنه سره د کار او ټولنیزو چارو وزارت نه مو غوښتنه سره چې تر څو په دغه برخه کې لکه څرنګه چې ابراهیمي صاحب ویلي چې د برېښنایي کچه تر ډېره پورې کمه شوې په خیر اوسې پوښتنه یې دا وه ابراهیمي صاحب تاسې به م اخیستې وي وایي چې دوه زامن مو د وړې مدرسې څخه راوویستل ځکه چې بېکارۍ دې ته اړ که خپل بچان شاخه کارونو ته مخه کړي ځوام ورته لومړی دا مسؤلیت د خپل مور و پلار ګرځي چې د خپلو د اولادونو نیکه تربیه وکړي د دوی ستونزو ته رسېدنه وکړي خو تر کومه کچې پورې چې بیا نظام ته مسؤلیت ورګرځي په دې برخه کې د افغانستان اسلامي امارت په ځانګړې توګه د کار او ټولنیزو چارو وزارت د کابل په ګډون په ټولو ولایتونو کې د یتیمو بې سرپرستو ماشومانو لپاره روزنتونونه لري په دغو روزنتونونو کې دوی ته تعلیم او تربیه زمینه مساعده شوې ده او ورسره په څنګ کې د اعاشې باتې خوراک سکاک دا هر څه چې کومې اړتیاوې دوی لري د اوسېدو ځای دا ټول ورته په نظر کې نیول شوي که چېرته دوی دغه ماشومان چې د یادونه وکړه لومړی خو به دا حتما خپله کار کوي روزګار به کوي که چېرته کار روزګار نه کوي خدای مه کړه څه ستونزه ولري چې معلول واوسېږي د هغې لپاره د افغانستان اسلامي امارت د شهدا او معلولینو چارو وزارت میاشتنۍ مرستې ورسره کوي یعنی دوی دومره اکمالیي چې دوی وکولی شي د خپلو بچیانو ستونزو ته رسېدنه وکړي دوی درس و تعلیم ته یې مخه کړي او په دې برخه کې ورسره دوی خپل مسؤلیت ادا کړي خو څومره چې د نظام مسؤلیت ګرځي په دې برخه کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت د کابل په ګډون په ټولو ولایتونو کې روزنتونونه لري او دغه یتیمو بې سرپرسته ماشومان دلته هغې ته راځو اړیکه لرو بله السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه بله السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه اړیکه مو وصل شوې مهرباني ورور السلام علیکم جی
مهرباني ورور موضوع مو تقریبا کړی موضوع د بیکاری کچ لوړیدل او د کار ټولنیز چارو وزیر په دغه برخه کې څه پاملرنه کړې او تاسو غږ او ورور کې تاسو د خپل د سکرین غږ ښکته کړی او موږ سره مستقیما ډول سره خبرې وکړئ تاسو پوښتنه به وان صاحب واخلي تاسو غږ راځي ورور مهرباني درنولدونکو که تاسو هر کله چې غواړئ له خپرونې سره اړیکه ونیسئ نو تاسو مناسب ځای غوره کړئ او د خپل د سکرین غږ ښکته کړئ تر څو موږ تاسو غږ په ښه ډول سره واورو مهرباني مخکېنی بحث ته ولاړ شئ د دوی ستونزې ته له دغو لارو نه رسېدنه کوي او په عین وخت کې د دوی کورنۍ هم په یو ډول باندې موږ حمایت کوو چې د فني او حرفوي زده کړو برنامې ورته دایروي هر هغه څوک چې زده کړې نیمګړې وي تحصیلات نیمګړې وي موږ د دوی لپاره د فني او حرفوي زده کړو برنامې په لاره چوو چې دا په ټولو ولایت کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت اړوند فعال او ثابت مرکزونه دي په مختلفو غرفو کې چې د هغه بازار او د هغه خلکو اړتیا ده ورته په هماغو برخو کې زده کړې ورکول کېږي او له دې لارې دوی کولی شي د کار په بازار کې په راتلونکي کې د یو ماهر یا نیمه ماهر کارګر په حیث باندې د کار څښتن واوسي. ابراهیمي صاحب داسې کورنۍ دي چې دا اوس هم په پلازمېنې کابل په ګڼ نورو ولایتونو کې د تیر جمهوریت که سرتیری موږ وبولو که د اسلامي امر سرتیری موږ وبولو پاتې شوي دي اسلامي امر ته پام غورځېدل دي مجبوره ده چې د خپل د کورنۍ پالنې لپاره خپلې زده کړې پرېږدي خپل هر څه باید پرېږدي او د خپله ماشومتوب په شاخه کارونو باندې تېر کړي خو دغه پلار هم همدې ته اړ شوی ده وایي چې که موږ کار دوی ته اړ نه کړو چې کار ونه کړي موږ څه وخورو شپې لپاره یو ګله ډوډۍ څنګه پیدا کړي نو دا کار چې دوی په ماشومانو باندې کوي د موږ او تاسې د کلتور فرهنګ مذهب او دین قوانین هم خلاف عمل خلاف ده دوی ولې دغه خوارۍ ته ځان نه ورکوي په لومړي لاس کې دغه خوارۍ که یو ماشوم یو کورنۍ د سرپرست ونه لري بیا هلته د هغه کورنۍ چې سرپرست نه لري د کار او ټولنیزو چارو وزارت تر څنګ نورې داسې ادارې د امارت وزارتونه دي چې د دوی حمایت کوي ما تر اوسه په خپلو خبرو کې یادونه وکړه کوم کسان چې معلول دي یا شهیدان شوی دي اما د معلولینو چارو وزارت پورې مربوطیږي د شهدا او معلولینو چارو وزارت پورې مربوطیږي دوی سره میاشتنۍ مرستې کوي او تاسو به راپورونه هم لیدلي همدارنګه د هغه د ګدایګرو د راټولولو په کمیټه کې کوم کسان چې ثابتیږي چې دا رښتینی توګه باندې بېوزله دي مستحق دي د سرې میاشتې ټولنې لخوا د دوی ملاتړ کېږي حمایت یې کېږي میاشتنۍ مرستې ورسره کېږي نو دا هغه څه دي چې د دوی یو ډول باندې دغه مشکل ستونزې ته رسېدنه شوې ده او دوی باید د خپلو د ماشومانو د شاقه کارونو څخه مخنیوی وکړي او کوم حقوق چې په دوی باندې دي دوی باید ورته زمینه مساعده کړي اړیکه لرو بلې السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه فکر کوم اړیکه ستونزه ورو هر کله مسیاړي کني ولې مناسب ځای غوړه کړی یو استاد غږ راځي او موږ پښتنه خلو ابراهيم صاحب درته ځواب کړي ابراهيم صاحب دا سيزوانان به درته وخایم چې لیسانس لري ماسټري لري دنګ ځوانې په نور هیوادونو ته په قاچاقي او خطرناک لارو باندې خاورې کړي اسلامي امارت په تیر دونی مکالون رئیس ځوانان ته څه کړي د کار په برخه کې اوسمره کسان په دندو ګمارل دي او اوسمره کاري فرصتونه مرته ایجاد کړي د کار او ټولنیزو چارو وزارت د کار د جواز توزیع د ریاست له ادرسه به دا خبره تاسو سره شریکه کوم چې موږ د دغه کال په جریان کې چې اوس لسمه میاشت دغه کال شروع شوه تر یو لکو شاوخوا زیاتو کسانو ته چې په دې کې ښځې او نارینه دواړه دي په اماراتي ادارو کې او په خصوصي سکتور کې د دوی لپاره موږ د کار جوازونه توزیع کړي دا په دې معنا ده چې دوی د کار څښتن ګرځېدلی دي او شغل یې ترلاسه کړی ده په دغه برخه کې موږ او تاسې وینو چې د معدنو په استخراج کې د پراختیایي او پرمختیایي پروژو په تطبیق سره هیوادوالو ته د کار زمینې مساعدې شوې دي او دا په دې باندې بسنه نه کوو هڅه دا ده چې دغه برخې نورې توسعه پیدا کړي پراختیا پیدا کړي تر څو هغه هیوادوال چې د بیکارۍ له رنځ څخه رنځېږي د دوی ته د افغانستان اسلامي امارت لاسنیوی کړی او د دوی ستونزې ته رسېدنه کړي په خیر سو اړیکه لرو بل السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه بلی ورستا سواری که وصله شوی میره بانی بلی ورستا سواری که وصله شوی میره بانی و میره بانی استاس غگ رازی پختن مواد رخ کری ورور
د پکتیکا نه او ښه مهرباني دا خو دی وایي چې مثال د مرستې ورکې زما په پکتیکا کې دا اوس شاید له دوی سره تړاو لري د مرستې دا نیې جوړ کړي او دا سالو ماشینه او دا شیان خلکو چې وکړي چې هغه بالکل وایي خپل لري مثال او بل زه خپله معایب یم څوار راغلی یم دفتر ته ښه چې ورپېژل لا نه پاتې حکومت چې جګړه نه ده کړې مثال نه یاست موږ سره یو ځای دې راست چې نه داسې نه ده کنه زما نمبر سره نوټ کړه ټول کوم څه ورته شایې مثال دا کارونه دې خپل روان دي وروره د کار ټولنیز چارو وزارت تاسو تللی یاست کې نه د شهیدانو او ملي چارو وزارت ریاست تاسو تللی یاست خو دوی هم له ملي چارو وزارت څخه راغلي نو خپل باندې ما دې ما ته ویلې چې مثال نه چا کولای چې کار ټول یعنی تا درته ځواب درکې چې تاسو اسلامي امر سره په جګړې کې برخه نه درخستی او تاسو په سور سره مرسته نشي کېدلای وانا ولكن توجد انه ذاك خلق ذا فيه ذنم سياغا طالبان خد من الجيه كفان دي اغوك عطون لري وموك ينرى خا سامد سامد د شهیدانو ملین چارو وزارت وایان سب قسم موږ تیر اونۍ راغوښته و په همدې تړاو یې باس هم درلوده بیا به مو د ابراهیم صاحب تاسو ته ځواب درکړي درنو لیدونکو اوس هم زو لنډې دمې ته له دمې وروسته هم شمشاد او خلق خپرونه دوام لري زموږ ملتیا وکړه زتمن د لیدونکو بیا هم خره غلاس د شمشاد او خلق پرونه دوام لري مهرباني ورور پختنده ځواب ورکړي وای په ډیرای په پکتیکا نه اړیکه نیولې ډیرای ادارو ته کله زی د ورور خو شکایت لمړی لاس د شمشاد او معلولین چارو وزارت ته بیا هم تاسو ځواب ورکړي واقع اسلامي امارت کوم د سیاست سیستم متاسفانه چې کچا دا کار کړی نه د افغانستان د اسلامي امارت د اصول او د پالیسي خلاف کار کړی دا د ورور تمنګ ډاډ ورکو دی کول شي چې الته مراجعه وکي ولایت مسولینو په خدمت کې دیمدارنګ کومه موضوع چې د کار ټولنیز چارو ریاست مربوط کیږي د پکتیکا ریاست ته د مراجعه وکي که چیرته ستونزه حل نشوي تاسو شمیره هم په خدمت کې ده او موږ ان شاء الله د ستونزې ته رسیدنه کوو په خیر اوسه او هیوادوالو د ډاډ لپاره دا وایم چې د افغانستان د اسلامي امارت د مسولینو او د مشرتابو هم دارنګ د ادارو پالیسی دا نه ده چې د چا په منځ کې طبقاتي هغه باندې تفکیک تقایل وسیږي هیڅ ډول تفکیک نشته که یتیم د دې ټولنې اوس دغه نظام له تر غاړه د یتیم د کدي هر چا یتیم ده که معلول ده که معیوب ده دغه ټول دغه نظام خلق دي دغه ولس خلق دي او دغه نظام په دې ولس باندې آباد ده ولس په نظام باندې نو دا ډاډ ورکو چې دا هیڅ تفکیک نشته که چیرته خدای مکړه خدای مکړه دا توپیر او تفکیک و نو اوس به مطلق اکثریت اداره یا فلج یا به هغه کسان چې اوس پکې کار کوي دوی بنو ولی په دې چې دوی له پخوانه کار کاوه بلکې دوی ته یو ډول امتیاز هم نسبت له نوو کارمندانو قایل دي په خیر اوسې رازو یونیسف یو راپور خپور کړی تازه هم د تېر ورځ په دې راپور کې ویل دي چې تقریبا په شقه او خطرناک کارونو باندې ماشومان اخته دي چې باید لاسنیوی وسي دوی شمیرو په اساس باندې 14 میلیونه ماشومان په افغانستان کې اړینو مرستو ته اړتیا لري په دې برخه کې نړیوال څه کړي دي او واقعا هم داسې وضعیت دی ای کاش چې دوی د راپورونو خپرولو پر ځای باندې خپل مسؤلیت ادا کړی وای خو د دوی د راپور د خپرولو په حق له دومره ووایم چې دوی دغه ارقام په هغه شکل باندې چې ښایي چې په کوم میتود باندې دا راټول شي دا ډیټا راټوله شي سروې وشي وروسته له هغې تحلیل وشي او دا تحلیل یې له ولس او نړیوالو سره شریک شي چې په دې حکله باندې مطمئن یم دوی هیڅ داسې کره اسناد نه شي رایه کولی چې 14 میلیونه ماشومان دې په شاقه کارونو باندې بوخت اوسیږي او د شاقه کارونو د مخنیوي لپاره د افغانستان اسلامي امارت ټولو هغو ملي او دینی ارزښتونو ته ژمن ده چې د شاقه کارونو مخنیوي پکېږي تاسو وینئ چې اوس هم د سوي اوس هم بازارونو کې په شاقه کارونو باندې ماشومان بوخت په دغه برخه کې موږ تاسو د افغانستان اسلامي امارات پر اتاک سره د امیرالمؤمنین حفظه الله د فرمان په اساس باندې د ګدایګرو د راټولولو کمیټه جوړه شو په هغه کمیټه کې دغه شاقه کار ماشومان هم راټولېږي تقریبا تر 50 زره پورې ماشومان البته ماشومان تر څنګ زینه
د لوی سنت خزی او نارینه هم را ټول شوی دي چې په هغه کې د لاس زره په شاوخوا کې داسې کسان تثبیت شوی دي چې هغه په رښتینه توګه مستحق دي بیوازله دي او بل چاره نه لري چې دوی ګدایګری ته مخه کوي او یا شاقه کارونه ته مخه کوي نور دغه ټول اکثره حرفوي دا کار کوي او یا یو ډول د ګدایګری نوی ماډل نه استفاده کوي چې هغه یا پلاستیک ګرځي یا موچیګرت کوي در حالی که دوی سر با بکسا که حتی یا بوتل رنگ منووسیگی چه داده هوادوال لپاره هم ارزاروون که شیبی، لحظی او یو ډول روح و روان هم متاثره کیگی ته خو دی دوی لکورانه سر بیا لیدو کاته شوی دی دوی تا پا دی برخه که همه پا هوای ورکل شوی ده آغا چوک چه مستحق دی اغوی سرم راستی هم تر سر شوی دی نو کچیر تا بار بار دوی پا مدغ خپل کلنو تا چه مستحق هم ندی ادامه ورکی که دیش پراتلون که که دغه یو جدی برخورد ور سره وشي او هغه د عامه پوهاوي مرحلې نه دا مسله نو راوځي چې ولې دوی دا بار بار دا کار کوي چې هیوادوالو ته یو ډول په ښارونو کې روحي شکنجه ورکوي په خیر اوسې ابراهیم صاحب اړیکه لرو بل السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه السلام علیکم فضل الدین میګما د جوزجان ولایت بخشي ولسوالۍ نه په اړیکه کې اندر سره مهرباني ورور پښتن لري نظر لري موږ سره شریک کړئ محترم اورورا دغه د ماشومانو د شقا کارو غواره کې داسې پروګرام دا ما واورېد د تلویزیون طریقې نه دا شقا کارونه چې څوک کوي دا د مجبورې وځي نه زه خپله معیب یم ما درې زمن شقا کارونه کوي دماغ بل څوک نشته چې ما ته کار وکړي یا پیسې راوړي زه معیب هم درې زره معاش د معیبین تر درې زره معاش د ما د اوړي کرایه کېږي زه کوم زه مجبور یم چې په اولاد ما اولاد مې مکتب نه وایسه شقه کار پرې کوم درې زمن مې درې واړه شقه کارونه کوي مزدوري کې غیر دا مجبور یې زه نه څو دا کار را کوي دغه ماشومان چې تا درې ماشومان د دې سندونه څومره دي او د کار او ټولنیزو چارو وزارت ریاست هلته تاسو ته څه کړي دي او بل دا راته وایسئ دغه ماشومان چې تاسو شقه کارونو ته لیږئ هلته دوی کوم کارونه کوي دغه ماشومان باندې تاسو ته خپل ویل سي درې ماشومان دي زه خپل لیګه معامله مجبوریت ای منګه لزدا کوم را باسو او په شقه کارونو ته لیګو دغه دی ورځنی عاید سمره دی په کوم شقه کارونو باندې کیږي بیل وې پټای وي عمر نه سمره دی ورور کاک دې ناراضه دي ما ماشومان یو د سوارس کلو دی د شپارس یو د اتلس دا کوټل کې مزوري کوي و نامبای کې شقه کار د کوټل کار دی نامبای کار هم د شقه کار او تنخواه لري د میاشتې شپږ زره روپۍ پنځه زره روپۍ او زدهکړې مزدوري ته مې کښېنم دغه شاقه کار دی چې دا بس په دې عمر کښې دا مکتب وایي خو دی ما مجبوري نه څه وکړم زدهکړو ته زدهکړې مو پرې کړي که نه که زدهکړې مو ویستې له سوم سم نه مو ویستې غږ نه راځي ورور غږ نه راځي مالل دغه ماشومان چې تا په شقه کارونو ته اړ کړي دي همدغه ماشومان زدهکړو باندې بوخت وو او که څنګه غاګنرا جوړه سمه سمه بالکل غاګنرا پښتنه مو وخت په خیر وسې مې رواني ابراهيم صاحب زوام ورسره دی ورور ستونزه خو عادت تر یو حده پورې د شهده او معلولینو چارو وزارت کې دوی ته میاشتنۍ مرستې ورسره کې خپله یادونه درې زره افغانۍ وایي کافي نه دي مجبور هم معیار لري که چېرته هغه څوک چې هغوی کار نشي کولی د هغوی بیا فیصدي د معلولیت جګېږي او هغوی سره بیا مرستې هم زیاتې کېږي او هغه څوک چې د معلولیت درجه یې کمه وي د مغ درجه په اساس باندې دوی مرستې ورسره کوي دا یو مبرم حقیقت ده او ټول ته معلومات په دې برخه کې شته ده خو د دوی د ماشومانو په هکله چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت اړوند کېږي هغه کوم کس چې ځوان شوی ده هغه خو خپل کار به کوي او دغه نور دوه کسان چې خصاصیت اخیستل سوی د زده کړې خو راځم دې ته دغه دوه واړه چې نور یاد یې کړه چې دوی شقه کار کوي لومړی خو د شقه کار مخنیوی باید وشي او د دې تر څنګ د کار او ټولنیزو چارو ریاست ته د همدانن مراجعه وکړي او په هغو کټګوریو ماشومانو کې چې موږ یې په روزنتونونو کې د دوی ساتنه پالنه کوو هغه دا ماشومان هم کیدای شي ځکه د دوی پلار معیوب ده او د دوی سرپرستۍ ته رسیدنه نشي کوی نو دغه ماشومان د هغه طرزالعمل د په اساس باندې موږ روزنتونونو ته جذبوو هلته یې تعلیم او تربیې ټول ترتیب ورته نیول شوی ده او د اوسېدنې ټول امکانات ورته برابر همدغه کس ته چې اړیکه نیولې وله جوزجان څخه ژمنه ورکوئ ډاډ ورکوئ چې په دې برخه کې به د دوی لاسنیوی کیږي هلته جوزجان لکه څرنګه چې پکتیا نه کوم رور اړیکه نیولې وه چې په انډیوالیزم باندې مجبوره یو ادارې ته ولاړ شي آیا دا په دغه برخه کې ډاډ ورکوئ ژمنه ورسره کوئ دا خو د موږ مسؤلیت ده د موږ وظیفه ده که دې برخه کې ولایتي
چارواکي یا مامورین خدای مکړه غفلت کې دوی کولای شي چې دغه مسله له مسولینو سره تل نور ځای مسولینو سره شریک کې موږ ډاډ ورکو د موږ وظیفام ده د دغه په شکل باندې چې نور حرغه څوک وسیږي هغه ته هم موږ دغه پکو چې تاسو به هلته دغه زمينه موږ مساعده کړی ده او تاسو کار ټولنې چې ریاست ته مراجعه وکي ستونزه به ان شاء الله حل شي په خیر سی رزوب مخې تاسو بس تاسو لزر ماشومان تاسو وسم صاحب دی او عمل نه هر په وځ دکړو باندې به خودي دوی ته زدکړو په برخه سم زمينه برابر شوې ده او کورنۍ سره د میاست سم مرسته کیږي او دوی په کوم ډول سره روزل کیږي تر څو خپل راتلونکي وټاکي د کار ټولنیزو چارو وزارت ماشومان په دوو برخو کې ساتي پالنه کې چې یو روزنتونونه دي او یو حمایوي مرکزونه دي حمایوي مرکزونه په معقد ډول هغه ماشومان چې له کورنۍ څخه لاره درک شوي دي ځینو طبيعي او غیر طبيعي پیښو واجه هغه تر هغې پورې په دغو حمایوي مرکزونو کې ساتي پالنه او ساتنه کوي تر څو د دوی له کورنۍ سره بیا یو ځای کړي خو هغه ماشومان چې د دوی کورنۍ نه پیدا کیږي د طرزالعمل په اساس باندې بیا روزنتونونو ته معرفي کیږي په روزنتونونو کې د دوی ساتنه پالنه هم کیږي او تعلیم و تربیه زمینه یې هم ورته مساعده کړې ده چې د هغو شمیر د خصوصي او امارتي روزنتونونو تقریبا له 10 زرو پورې یتیم او بېسرپرسته ماشومان په دغو روزنتونونو کې ساتل کیږي ابراهیمي صاحب کله به کابل ته وتیاستئ په دې کابل باندې پلی تګ مو کړی وي ګڼ ماشومان سره به مخ شئ څوک سپاند دودوي څوک بوټونه رنګوي څوک خلطې خرڅوي کله چې ترې وپوښتي ان تر دې چې سړی پوښتنه باید ونه کړي ځکه انسان ځوروي وپوښتي ورته یې سې ولې راوتئ وایي سې له مجبوریت راوتیم ځکه سې غوښتل مې ډاکټر سم انجینر سم ګڼ همداسې خپلې هیل لري د دوی په دې وړ کې توپ ماشومتوب حق ترې اخیستل شوی دی کور مسؤلیت تر ډېره کور ته مرګرځي خو پیلي حکومت هم مرګرځي هم هر ډول ستونزې سره مخ کیږي دا ټول پوښتنه ترې باید وشي ولې اسلامي امارات په دې برخه کې په دې کابل کې چې کوم ماشومان دي سوالګر دي خلطي پیري ولې راټول نه شول لومړی خو د افغانستان د اسلامي امارات په راتګ سره لکه تر اوسه چې ما یادونه وکړه چې کوم زی داخلي ادارو ته د وظیفه سپارل شوې چې دا خلک له دې ښارونو واټونو راټول کړي د ستونزو ته رسېدنه وکړي د پخوا په پرتله باندې اوس ډېر کم شوي دي دا کېدای شي تاسې هم دغه پرتله وکړی شئ لیدلې مهمې بل هغه څوک چې اوس هم عملا په شاقه کارونو بوخت دي که چېرته د دوی په سمه توګه باندې همدا اوس له سره میکانیزم پر اساس باندې دوی پلټنه وشي د موږ ټولنیز کارمندان دوی فورمه ورته واچي او د دوی یادونه وکړي نو زه مطمئن یم تاسې که هغه ماشومان نه پوښتنه وکړي چې دوی به حتما د کمیټې یو نه چې څو ځله به دوی انتقال کړي مرکز ته د دوی بایومتریک به شوي دوی د تثبیت لپاره او تشخیص لپاره به مختلفو ټیمونو چې د کار او ټولنیز چارو وزارت ده د اطلاعات او فرهنګ وزارت ده او ورسره په څنګ کې د سرې میاشتې ټولنه ده دوی به خپله دنده په سمه توګه ادا کړي خو متاسفانه چې دلته تر هغې پورې به دا ادامه ولري چې دوی یو ډول تادیبي سزا ورنه کړل شي او د دوی کورنۍ قوي تضمین ته وانخیستل شي خو که چېرته دوی د دغه طرزالعمل پر اساس باندې دوی هم تطبیق ته ژمن واوسیږي هیوادوال موږ سره همکاري وکړي په دې برخه کې موږ به په راتلونکي کې د دغه ناحیې نه دا زاور نه وینو ابراهیمي صاحب ګڼ داسې کورنۍ شته سې پلرونه یې په لاس او پښې جوړ دي خپله بازار ته نه وځي مزدوري پسې نه ګرځي خو ماشومان یې اړ کړي وي سې ګدایي وکړي ماشومان یې اړ کړي شقه کارونه وکړي ماشومان یې اړ کړي دي سې د خښتو په بټیو کې کارونه وکړي په دغه برخه کې که دغه کسانو کورنۍ پېژندل کیږي قانوني چلند به د کار او ټولنیزو چارو وزارت څنګه وي تر اوسه پورې خو چې دوی سره کومه خبره شوې ده د اسلامي شریعت په رڼا کې دغه بد عواقب ورته بیان شوي دي او دا د یو ګناه په شکل ورته یادونه شوې ده چې که چېرته تاسې غفلت کوئ دغه مسؤلیت نه ادا کوئ نو د الله تعالی په نزد باندې به هم په راتلونکي کې مسؤول اوسیږي او د نظام په برخه کې هم خو له ټولو نه مهمه دغه ده چې کله موږ د دوی تثبیت او تشخیص کړی ده دی کې اکثریت دغسې حرفوي سوالګر راوتلي دي ولې دغه د حرفوي سوالګرو مخنیوی نه کوئ ولې دا څوک دي دا څوک روزي او دا څوک پالي یو خو هغه د شرکتو مسله وه چې پخوا بانډونه و دوی روزل د هغو مخنیوی شوی ده او کوم کسان چې په دې برخه کې نیول شوي دي هغوی عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي او د اصولو د قوانینو په رڼا کې به هغوی سره چلند کیږي او یو هغه څوک دي چې دغسې
په انفرادي توګه باندې دوی هم دغه عادت ګرځېدلی دی دا کار کوي. د دوی لپاره بار بار یادونه کېږي، د دوی دغه بد عواقبو عامه پوهاوی په دې برخه کې ورته کېږي، او دوی متوجه کېږي چې دوی د خپل مسؤلیت ته د کورنۍ مشران سرپرستان جدي پاملرنه وکړي، ځکه راتلونکي کې به ټولنه هم له دغې ناحیې نه ډېره زیانمنوي. یو څوک چې تربیه نه شي، د هغه تعلیم ونه شي، او دا خپل یو ګواښ ده، په راتلونکي کې دا یو ګواښ جوړېږي. خو د افغانستان اسلامي امارات مسؤولین دغې برخې ته متوجه دي، او د دغې برخې د مخنیوي په خاطر باندې عملا اوس هغه کمیټه کار کوي، او په راتلونکي کې د هیوادوالو او د موږ خپله د مسؤولینو هیله دا ده چې هم به کورنۍ مخنیوی کړی، او هم به مسؤولینو کسانو د دغه برخې مخنیوی کړی، او ماشومان چې کوم څه حق حقوق دي هغو ته به یې لاسرسی پیدا کړي. درنو لیدونکو، تاسو هم کولی شئ د شمشاد او خلق خپرونې سره برخه واخلئ. له خپلې سیمو څخه مو احوال راکړئ چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت ریاست هلته فعالیتونه په کومه کچه دي، او څومره خپل فعالیتونه غځولي دي، او څومره شغک رنو باندې ماشومان را ایستلي دي، او هغه یې زده کړو ته اړ کړي دي. زموږ د سټوډیو شمېره ستاسو په سکرین په څنډه باندې 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. اړیکه لرو. بلې، السلام علیکم. څوک له کوم ځای څخه اورم؟ څوک له کوم ځای څخه؟ السلام علیکم. علیکم سلام. څوک له کوم ځای څخه؟ کندهار ولایت څخه اړیکه نیولې ده، حکمت خان دی. مهرباني ورو، کندهار له کوم سیمې څخه؟ د دار رئیس صاحب څخه دا پوښتنه ده. ښه، مهرباني. دولس کاله مې کېږي چې ما خدمت کړې دي په عمارت کې. دولس کاله. دولس کاله هغه پر ما هم لرمه پر ما. ښه، اوس موږ چې هر ریاست ته ورتو موږ ته کار نه راکول. ولې نه درکوي؟ ولا کنه و تاسو نه راته معلومی چې ورته نه یو دلیل خو معلومه او ولایت ورغلی یو، کمانډانی ته ورغلی یو، استخبارات ریاست ته ورغلی یو. څه درته وایي؟ ما ځم و ولایت ورغلی یو، کمانډانی ته ورغلی یو، استخبارات ریاست ته ورغلی یو. وای زموږ سره ځای نه ستاسو موږ معلومات په لور چې هغه د یو کې ځای نه ستاسو موږ ته وظیفه نه راکول چې ریاست کاله مې په باګران کې زندانم سر کړی دی. ښه، که همدغه برخو کې تاسو ته پاملرنه ونه کړي، ستاسو عکس العمل به څه وي؟ هو موږ ته هېڅ پاملرنه نه کېږي، موږ خو مجاهد. ښه، هو مجاهدین یو داسې نه وي چې موږ عام خلک یو. مجاهدین یو اته کاله مې مابس تېر کړی دی، دولس کاله مې خدمت کړی دی د عمارت سره. ښه، ډېر ښه. اسلامي امارنه د غوښتنه سره په دې برخه کې په ځانګړې توګه د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویان صاحب نه، او همدارنګه په کندهار کې په ټوله کې همدغسې وضعیت ده. هو دغه مو هیله ده، ارزو ده، د دې څخه چې موږ ته کار پیدا کړل شي، او په شعبه کې یا په ولایت کې یا په وزارت داخله کې یا په وزارت مالیه کې موږ ته کار راکول شي. سمه ده. په زرګونه دغسې ځوانان دي چې کار هغه پسې ګرځي. ابراهیمي صاحب درته ځواب کړي. خیر اوسې. مهرباني ابراهیم صاحب. سلام علیکم. خو د دورور دغه پښتنه او د غوښتنه د هغو خلکو لپاره یو غټ دلیل کېدای شي چې د افغانستان اسلامي امارات مسؤلین ټول خپل خلک راولي. د دورور ستونزه د پر خپل ځای، خو دا هم د هیوادوال لپاره یو ډاډ کېدای شي چې هر هغه څوک چې د افغانستان اسلامي امارات ادارو ته جذبېږي، هغوی باید وړتیا ولري، استعداد ولري، او د هغه استعداد او وړتیا پر اساس باندې جذب شي چې کوم برخه کې د مناسب شخص پیژندل کېږي، جذبېږي. او پات شوی دی ورور ستونزه، نو موږ خو په دغې ناحیه کې چې د مجاهدینو له ادرس نه دا ستونزه ډېره زیاته وي، نه یو مواجه شوي. او که چېرته دغه برخه په همدې قسم باندې رښتیا هم په قندار کې د دغه ورور ستونزې ته رسېدنه نه کېږي، نو زه مطمئن یم چې هلته د سمې شکایات کمیسیون ده، ریاست ده، او د دوی عرایضو ته وخت په وخت رسېدنه کېږي. د اسلامي امارات وای غږ مو څوک نه اوري، نو که چېرته په یوه اداره کې نه اورېدل کېږي، دوی باید لاس تر زنې کېنني. له موږ ټولو نه د دوی لاسرسی هلته په قندهار کې د امیرالمؤمنین حفظه الله دفتر ته زیات ده، ځکه دوی هلته نږدې اوسېږي، او هلته د سمو شکایات په برخه کې د عرایضو په برخه کې یو مستقل ریاست کار کوي. د هر هغه چا چې ستونزه یې نه اورېدل کېږي او ستونزې ته رسېدنه نه کېږي، دوی خپل عرض وړاندې کوي، او د دوی د هغې عرض پاڼې په اساس باندې
د دوی ستونزې ته رسېدنه کېږي. نو دا ورور کېدای شي له دغې برخې نه هم استفاده وکړي، لاړ شي د عرایضو او د سمې شکایت کمیسیون ته، دا خپل کوم جریان چې د دا هلته له مسؤلینو سره شریک کړي. د هغوی دنده وظیفه هم دا ده چې د هېوادوالو ستونزې او شکایتونه واوري او نه یوازې د ده بلکې د نورو ټولو لپاره. خو د ده ورور غږ د هغو خلکو لپاره یو دلیل کېدای شي چې د اسلامي امارت دروازې د ټولو پر مخ باندې خلاصې دي. دلته کوم تفکیک نشته، دا توپیر نشته چې یو څوک مجاهد دی او د اسلامي امارات په صفوفو کې پاتې شوی وي، هغه باید فوق العاده راشي. نو هر څوک چې وړتیا لري، استعداد لري، په کوم ځای کې چې خالي بستونه یا ایجادیږي یا خالي بستونه لپاره اعلان ته سپارل کېږي، هېوادوال دې په ډاډه زړه لاړ شي او هلته د خپل انتخابات مهرباني ورور پښتن لري نظر لري د کار او ټولنیزو چارو وزارت اړوند موضوع مو ټاکل د شغه کارونو باندې بوخت ماشومان او په ټوله کې د بیکاری کچه په هیواد کې په کومه کچه ده؟ موږ ستونزه خو دا ده، موږ په اسلامي امارت کې لس کاله خدمت کړی دی، ستونزه همدا اسلامي امارت کې لس کاله خدمت کړی دی، وظیفې پاتې یاستو، کور کې شی نه لرو، دوه وارې موږ باندې امریکایان چاپولي، بندیخانه هم تېره کړې ده، اوس 2021 ټول تنخواه لري، وظیفه لري، موږ بې وظیفې پاتې یاستو. ولې بې وظیفې پاتې یې؟ خپل غږ دې ولې نه ده اوچت کړی؟ ځکه خو ډېره پورې اسلامي امارت کسان په ادارو کې دي. اور ورور مو خو ډیر ځای ته لاړو، چا وظیفه رانکړه، چا هر ځای ته ځو. مثلا د کندز کومو برخو ته لاړی؟ مثلا د کندز کومو ریاستونو ته لاړی؟ ستاسې غږ چا نه ده اورېدلی. موږ مربوط ولایت یاستو، قومندانۍ ته لاړو، امنیت ته لاړو، میدان ته لاړو، هر ځای ته لاړو. 2021 ته وظیفه ورکړې ده، پامي دولت چارواکي وظیفه لري، موږ وظیفه نه لرو. د کار او ټولنیزو چارو ریاست ته مو هلته مراجعه کړې؟ ځواب یې څه و؟ اړیکه پرې شوه. مهرباني قاري صاحب، رحماني صاحب، د ډار لپاره باید دومره ووایم چې په نورو ولایتو په پرتله په قندوز ولایت کې کومې پراختیایي پروژې چې د اسلامي امارات په راتګ سره پولې شوې، چې یو له هغو څخه د سپینزر شرکت فعالول و، او هغه شرکت فعالېدو سره ډېرو هېوادوالو ته د کار زمینه مساعده شوه. هغوی مختلفې برخې لري، څو فابریکې دي په دې کې. نو دلته هېواد دا پخوا فلج وه او دروازې تړلې وې. نو د افغانستان د اسلامي امارت په راتګ سره هلته دغه فابریکې بیرته فعاله شوې، سپینزر شرکت مربوط کوم جایدادونه چې هغه خلکو ته په اختیار کې ورکړل شوې تر څو زراعت په برخه کې پکې کار وکړي په لنډو کې. نو دا یو ښه اقدام و د قندوز د خلکو لپاره، هغه خلک چې بیکاره وه. نو د ده ورور په ستونزه تر اخره پورې خپله دقیق ونه ویلې چې آیا زده کړې نه لري، آیا یو مهارت مسلک نه لري، آیا کومه ستونزه ده، نو چې کومه ستونزه ده چې د دې کار د مخه یې ډپ کړې ده. که چېرته دی کوم مهارت او مسلک نه لري، زده کړې نیمګړې وي، د کار او ټولنیز چارو ریاست ته دې مراجعه وکړي. موږ هلته عملاً په شپږو حرفو کې حرفوي مرکزونه لرو او دوی کولی شي چې هلته دغه زده کړې ترلاسه کړي، په راتلونکي کې د مهارت په اساس باندې کار په بازار کې کوي. اړیکه لرو. بلې، السلام علیکم. څوک له کوم ځای څخه ستاسو اړیکه وصل شوې؟ مهرباني ورور، څوک له کوم ځای څخه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک له کوم ځای څخه اړیکه نیولې؟ مهرباني ورور، پوښتنه لرې؟ ګربېګن لرې؟ ابراهیم صاحب نه رهار د کامې ول صالح څخه تاسو سره اړیکه نیولې؟ مهرباني ورور، خوشاله سو. سکرین غږ مو ښکته کړئ تر څو ستاسو غږ په مستقیم ډول سره موږ واورو. تاسو ستاسو محترم مشر ته هیلې او خواږه سلامونه در وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ستړي مشي. اور ورور، ستاسو غږ موږ تر اوسه ډېره مننه. زما خو پیشنهاد اول خو ډېر په بخښنه سره یو عالم ناست او تاسو تلویزیون مسلکی خلک هستی، مهرباني. او څنګه سره باید یو کتاب چې ځکه دا به یو صلاحیت او سړی دی تا تلویزیون ته راغوستی دی، د دې لپاره چې دا ځان سره یو یاداشت نیسي، یعنې کولی شي چې دغه زما په نمره تاسو ته دا ځان سره یاداشت شي. ښه، یاداشت چې دا څه ستونزه لري،
خدوی هلته بیا ټولنیزو چارو ریاست معلوم وي هغه ستونزه شریکوي ښه مهرباني تقریبا بصیر نظام کی د مامور په صفات یا د ډاکټر په صفات هغه خلک اوس په صفات دي هغه خلک علو خلکو سره دي هغه کوم خلک نه دي ښه خلک نه دي هغه نو دلته اوس هم د ولسوالۍ سره په بمفاد زموږ محدود نسته لارې لري چې د واکسینو په هغه مراحلو کې چې هغه زموږ بنیادونه ښایسته نصب لپاره د نړیوالې په سخت باندې یو خدمت کېږي او هم دې ته احتیاط محتاج دي زموږ اولادونه باید بعض د مریضانو د ناروغۍ څخه وژغورل شي نو دغه خلک چې کله د واکسینو کمپاین وي په دغه کمپاین کې ملکان او بیا داسې هغه اشخاص سمه دا موضوع تر ډیره پورې د امیر روغتیا وزارت پورې مربوطي کې دا ستونزه مونږ ورسوم سمه دا موضوع تر ډیره پورې ساسي مونږ پښتنه واخسته د واکسین په برخه کې به جدي کوټلي ګامونه واخستل شي او موضوع به دی وروسته دوی ریاستونه لري خو دا ستونزې ټولې دلته نوټ کړي دوی د ولایتونو کې کوم ولایتونو کې ستونزه وه ټول وایندویان دې ته اړ کېږي د خپلې ستونزې به خپلو ریاستونو سره شریکې کړي په خیر اوسې مهرباني د دورو چې له کامې څخه اړیکه نیولی او پیشنهاد خو مې تر ډیره پورې هغه لومړی برخه یې دا وه چې دا ځینې ستونزې چې شریکېږي دا نوټ شي ما د هرې ستونزې باره کې د ورونو سره بیرته مشوره ورته ورکړه چې هلته مسؤولو ادارو ته مراجعه وکړي دغه برخه یې د موږ په ذهن کې هم پاتې شو دا برنامه هم ثبتېږي دا بار بار موږ خپله هم ګورو چې کومو برخو ته په راتلونکي کې متوجه شو او د عامې روغتیا یادونه چې وکړه هغه پیشنهاد ما په دقیقه توګه ونهشوپه راتلونکي کې کیدای شي د عامې روغتیا وزارت مسؤول دوی هدف یې همدا وه چې باید دغه اسلامي مرستې کله وایندویان دلته راځي د هرې ادارې باید دغه ټول سره نوټ کړي بیا هلته شریک کړي خو تاسې موږ ته ځواب ورکړه ځواب څه درته سي دا ستونزې به حلېږي انشاءالله په خیر اوسې ابراهیمي صاحب یو ستونزه سي ده په ټوله کې د تیرو دوه نیمو کلونو راهیسې نه بلکې د تیرو دوه نیمو کلونو له څو کلونو راهیسې ځوانان نالوستي او لوستي ځوانان ماسټري لري ځواک لري له هېواده وځي په دې برخه کې اسلامي امارت کوم اقدامات کړي لومړی خو په دې برخه کې د افغانستان اسلامي امارت پالیسي واضح ده چې هېوادوالو لپاره یو د امن او ډاټ فضا رامنځته کړې ده او هغه کسان چې پخوا په مقابل صف کې هم ورسره ولاړو د هغو لپاره عمومي عفه شوې ده او هغه عفه په ډېر جدیت سره تعقیب شوې ده او پالل شوې هم ده نو دا د فرار د مخنیوي په خاطر باندې دا قربانۍ ته آماده شوې دي او د دې تر څنګ قاچاقبري د انساني قاچاق جرم بللی ده او د مخنیوي لپاره هغه ځي داخله ادارې په ډېر جدیت سره کار کوي چې کوم کسان چې قاچاقبرۍ ته زمینه مساعده وي هېوادوال دې ته هڅوي چې لاړ شي د بهر سره او سپین ورښیي چې دوی لاړ شي بهر ته او د قاچاقي لارو څخه نو د هغو خلکو د په نیولو کې او د دغه کړنې د جرم په اعلانولو سره تر ډیره پورې هڅه دا شوې ده چې د انساني قاچاق مخنیوی وشي او بل د دې تر څنګ موږ او تاسې وینو چې کوم کسان چې په غیر قانوني لارو په قاچاقي ډول بهر هېوادونو ته ځي خصوصا اروپا او غربي هېوادونو ته دوی له ډېرو ستونزو سره مخ کېږي او دغه ځوانان غوښتنه کوي حکومت ورته د کار زمینې برابر کړي لاوسه وای نه ځو که چېرته د دوی دقیقه سروې وشي یادونه وشي پوښتنه وشي چې دوی تر هغه ځایه پورې څومره پیسې مصرفوي دا خو په کمو پیسو باندې نه ځي دا خو څوک همداسې خدایي نه بیایي او خامخا به دوی پیسې مصرفوي زه مطمئن یم هغه پیسونه که چېرته دلته په سمه توګه استفاده وکړي مدیریت وشي وخت چې تا ته د امن فضا خوره وي تا مال خوندي وي تا ناموس خوندي وي تا عزت تا ابرو تا وینه خوندي وي نو ته له هغه نه نور څه غواړې خامخا به دلته د کار څښتنه اوسېږي چې ته دومره سرمایه ولري تر هغه ځای پورې خو ډېرې پیسې مصرفېږي او بیا د سر په بیه باندې ډېری داسې هېوادوال دي موږ او تاسې چې مړي ورک شو هغه کسان چې په څو وخته مخکې په بلغاریا کې پېښه رامنځته شوه تاسې پوهېږئ چې حکومت څومره ورسره ستړی شي د هغوی په انتقال کې چې دا زمینه مساعده کړه څومره وخت یې ونیوه څومره مصارف پرې وشوه او په دغه د غم په ټغر باندې د حکومت د کورنیو په ګډون باندې هېوادوال او حکومتي مسؤلین کېناسته
نو خود دا هغه څو چې دی منګه په لوی لاس باندې دا کار کوي. بزرګونه ځوانان سره چې منګه بزرګونه ځوانان سره منګه مخسي و دی وای ک اسلامي امارات دلته کار زمينه برابر کړی کسن والا نلوست دي ک لوست ځوانان دي دوی وای موږ نه وزو ځکه چې په دلته د موږ کل شپاړه سم نه خلاصي ګو لساینس اخلو ماستر یې اخلو مجبور سي وزو کور ډوډۍ رانه وای اسلامي امارات تر بل هر چا یعنی مخکنی حکومتونه درته خیمه یو په سیمه په گاوند کې همدا اوس چې د خصوصي سکتور د پښو درولو لپاره پیاوړتیا لپاره کوم سهولتونه ایجاد کړي دي فرمان صادر کړی دی د مشرتابه لخوانه چې دوی ته سهولتونه ایجاد شي او دغه سهولتونو په رڼا کې هیوادوال پانګوال راشي پانګونه وکړي تر څو دلته د بیکارۍ کچه راټیټ شي او د کار برخه پیاوړې شي په دغې سره موږ د ځوانانو لپاره په خصوصي سکتور کې تر ډیره پورې د کار زمینه مساعده کړې ده او حکومتي چوکاټ خپل یو حد لري که چېرته له هغه نه زیات بستونه اعلانوي بستونه رامنځته کوي دا په اصل کې سره له دې چې یو څو کسه هیوادوالو ته به د کار زمینه مساعده شوي خو دا تشکیلاتي پاړسوب رامنځته کوي او په دې سره د ادارې چارې له خنډ سره مخ کېږي. په جمهوریت کې د کار ټولنیزو چارو وزارت یو پروګرام و چې بهر ته به یې افغانان لیږدول دغه پروګرام اوس هم د اسلامي امارت په حکومتولۍ کې پلي کیږي. دغه له ډېر له پخوانه د کار ټولنیزو چارو وزارت په چوکاټ کې د افغان ماهر و کارګرانو اعزام د بهرنیو هیوادونو ته چې له حکومتي ادرس نه تر اوسه پورې داسې عملي بڼه نه ده خپله کړې که پخوا هم و یادونه شوې ده ځینې تفاهمات او ابتدایي خبرې شوې په دې لیګل شوې نه دي د هغه لپاره بحث شوی ده خبرې شوې دي تر یو حده پورې ابتدایي تفاهمات شوي دي خو عملی بڼه نه ده خپله کړې چې په دې کې د اماراتو عربیه هیواد ده سعودي عربستان ده د ترکیې هیواد ده د قطر هیواد ده ځینې خلیج نور هیوادونه څومره شمېر ځوانان به ولېږدول شي هغه بیا د کارفرما چې هغوی څومره تقاضا لري په کومه برخه کې د هغوی د تقاضا پر اساس باندې به د افغانستان اسلامي امارات که په راتلونکي کې موږ دا تفاهم ته رسیږو او تفاهمنامې هوکړه لیکونه لاسلیک کوو عملي بڼه چې خپله یي هغوی به فرمایش ورکوي کارګرانو کارګر برخې ته چې د کار و ټولنیزو چارو وزارت د افغانستان له اړخه کیږي د هغوی د تقاضا او د غوښتنې پر اساس به بیا موږ هغه تعداد او مغه مسلکو کې خلک ورته خیر اوسې ابراهیمي صاحب یو بل څه یادمونه وځي د موږ همکار تلی د خښتو بټوې ته هلته تللی وو هلته یو بد وضعیت و ماشومانو باندې چې ذهن ته مې دا پوښتنه اوس هم راغله هغه وضعیت چې موږ وکاته بیخي د لیدلو نه وه څوک ګروګان نیول شوي دي څوک کرایه نیول شوي دي څوک په 200 روپۍ افغانۍ نیول شوي دي څوک په 300 افغانۍ نیول شوي دي ګروګان دي تر څو دغه وضعیت هلته ولې مخنیوی نه ده شوی په هغه وخت کې هم دا موضوع موږ سره شریکه شوه موږ خپل نظریات ورسره شریک کړه او دا مرته یادونه وکړه چې په اسلام کې او په اسلامي ټولنه کې او خصوصا په افغاني ټولنه کې چې د دوی دینی ارزښتونو تر څنګ کلتور او فرهنګ دای هم نه ایجابې نه مني چې یو څوک د ګراوګانو وسیږي او د غلام په حیث استفاده تي وشي دا یو جرم ده دا یو بد اخلاق دی جرم ولې مخنیوي اسلامي مرته دغه د مخنیوي لپاره د منګ د کار د تفتیش ریاست ټیمونه تللی دي دغه موضوع بررسی کړی ده او په راتلونکي کې به دا له مشرتابه سره شریکیږي او د دې په وړاندې به یو جدي اقدام کیږي خو بیا هم تر ټولو نه که دا فرمان صادری خو دلته به ماشومان تباه سي لومړی لاس ماشومان نه تباه کیږي د ماشومانو ملاتړ کیږي د ماشومانو حمایت کیږي د کورنۍ حمایت کیږي دا فرمان ملتروز تر هغه وخت پورې صادریږي هلته به ماشومان تباه سي په شغاکارونو باندې نو خو اوس هم د مخنیوي لپاره کله چې در دموږ ټیمونه تللي دي د بررسي ارزونه یې کړې ده د دوی د مخنیوي په خاطر باندې هغه لازمې سپارښتنې او کوم مکلفیتونه چې د کار فرمایانو چې د خښتو د بټیو د مشرانو د مسؤلینې دي هغه ورته ویل شوي دي ورته په کتبي توګه وړاندې شوي دي له دلته بیا هم لومړی لاس مسؤلیت بیا هم مور پلار ته ورګرځي چې دوی باید له هر چا نه زیات په خپل ماشومانو باندې ترحم وکړي شفقت وکړي او دوی د ستونزې ته رسیدنه وکړي او مخنیوی وکړي خو په هر حال باندې د افغانستان اسلامي امارت د کار ټولنیز چارو وزارت په دې برخه کې خپل مسؤلیت بولي او دغه مسؤلیت ته رسیدو لپاره به انشاء الله کوټلي ګامونه اخلي چې اخیستي هم په خیر سره ډیرای پښتنې پات شوې هغه به راتلونکي ان شاء الله په راتلونکي بیا خبرونه کې ته به راځئ او دلته به ځواب وي د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایلن سمیع الله ابراهیم صاحب کور ما باد چې راغلی بس کې مو برخه راسره واخیسته سلامت اوسئ په خیر درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې د شمشاد او خلق خپرونې لیدونکي وي تر بلې خپرونې ستاسو په حضور کې حاضرېږو تر بیا مو پاک رب سپارو لوی الله مو مل شه
لیدلمو مننه.